حکومت چیرا دا نه غواړي چې چاته نقصان ورسوي، چیرا دا نه غواړي چې مو غریب سړي ته مطلب چې حق کې جوړېږي او ده ته خپل حق نه ورسېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. زین شکور رسول توسه ګوري بنو ریپورټرز. نن سبو پټولې لکه دا سمرا احساس پروګرام چې لګیا دا پداشي و غوټه فلا دا روانه و چې ډېر خلک و غوته نه لګیدلې او چې ډېر خلک و دا مسله و چې هغه و خپل شرختی و لژلو به پیسې د میریا د پلور په شرختی باندې الټ شوې و او هغه میسج و تر غلو خو هغه میریا پلور و ویمړ نو د دغه نادر چکیما د خلک ته تکلیف جوړ شو او پریشانی جوړ شو. یو ایس چکیما د موجوده دغه په باره شی و پالیسی حکومت انټروډوس کړي د هغه په باره شی میج سره نن یو ځل بیا والدات سه موجود ده او میج د دنه پاته کوي چې دای میشته د هغه ډیټیل وشي. جی بسم الله الرحمن الرحیم. اول حضور ډیر شکریا ده کوم اتو سے خصوصی زکہ چدا پروگرام دا سدا چے اگر چے میڈیا زیوتہ دو خو ہر سرائی دے زون نہ لگیا دا مختلف قسم چے سیا او کل بس شیئر کئی پروگرام چے کیم دا احساس پدرے کیٹیگری بن تقسیم شو دا یوا کیٹیگری کیما وا کیٹیگری وان شے چے کیم دے بنظیر انکم سپورٹ پروگرام چے اگتا نو نوم احساس کفالت ور کئی اگ اگے پیسے اول اول روغل لے 12,000 روپیے اگے شدینا تا 12,000 روپیے ملاوش لے چھے دوا میں کیٹیگری شے آغا کا سون چیکی میں 81 تا میسج کڑاو وہ دیے دہاڑی دار کا سون بھی آغا میلیا کے دائی شی فی ملیا بھی اگے خال کے تا پیسے روانا دی ولا گیا دی دریما کیٹیگری جکی مدو چکی میو ٹیم جوڑ شوا وہ یو مسٹر وہ یو دے سیکٹری لیکن ٹیم نہ جوڑ شوی بھی اگ کسن چکیما ڈیٹا جمع کری دو آگا پکیٹ گری تری شیر سی نو ان شاء اللہ کیٹ گری تری وا داغا مخش 4 تاریخ 5 تاریخ نہ چکیم رہوں دا دریم تاریخ نہ داغا ان شاء اللہ کیٹ گری تری سٹارٹ سی کیٹ گری ٹو سے زنا کسن دا سے دی چے اگ میسج کڑا وو 81 تا نو دی تا زنا دا سے وچ اگ تا اہل ولی کل شل چے تو سے اہل وستا زنا دا سے وچ اگ تا ویل چے تو سے شدا دے دو یا دے پلور دا یا دے شدے میڈوی دا تو اہل دا آدھے وہ لے اس دا شے دا مسئلہ رغلی ہوا چھے کیم فرض کرے ہوا شدی نا دو ایغے تا اولی کل چھے تو میڈو اہل دا خود ایغے میڈو مرشو ہو اسی بسرانگ کی ری دو ہما خورما شوا شدہ ہما خورما شوا دکا چھے اہل یہ میڈو دا 2010 شے چھے کیم سروے شوی ہوا دے ایغے سروے مطابق دے دغے شدی نا میڈ اہل دا یا دے دغ بچی پلور اہل دا پلوری ایس پدا دن یو شنشتا دا وفات شوا دا نو دغ دے پرا چونکہ حکومت نے ڈیر پریشر پریویت چی دا ہو ڈیر کسون دا تشل چی محروم شل نو دیے یہ سیوا پالیسی جوڑا کرلا یا جوڑا وین کی دو مطلب چے تقریباً 60-70% دیے جوڑا کری دو یا ڈیر مل آگا کلیار ندو پاس اتشای دی چی دا نیکسٹ مانڈ چر رہونا دو دریم ورځ جناب ان شاء الله اول هو یغه خلاص شي نادر دفتره به میرا جی دا ریکوست تا اے ڈیتھ سرٹیفیکیٹ فوٹو سٹیٹ وو دے سی این آئی سی فوٹو سٹیٹ چکیم سڑائی مرد دے ایک فوٹو سٹیٹ او دے ایک کاس فوٹو سٹیٹ چھ جاتا اڑا وین کی دیتا پیسے دے ایک کٹ فوٹو سٹیٹ ایک کاس فوٹو سٹیٹ درے سر نہ فوٹو سٹیٹ کو وو 17 گریڈ افسر نہ دے اٹیسٹڈ کو بیا دے بی ایس پی دفتر تا ٹاؤن تیاوڑا شی چکیم کا سون دے ٹاؤن سرا یلکا ڈومیل یا ایف آر ایریا چکیم دو آ دے ٹاؤن سرا دو آز ایک ایریا جمع کولے شی وہ بانو شے چکیم تحصیل بانو دا تحصیل بانو شے امیر دفتر دا آ دے کا جمع کولے شی آ دے کا جمال شان ہو سوی جمال شان سنگ دے جمع کی چا دریما دا کٹی گری دو چکیم ڈی کریڈٹ کسی نہ بھی آگا چے تقریباً نن دوا کولا مخشے یا مطلب کول مخشے آگا شدینا چې کیمه نه وژنه یا غوتنه لګیدله به دوا درې کیسې نه نو غسل به اغنا پیسې بانسله یا دې سینې سیری نه شو نو سینې سی مطلب چې ټیم په تیرو نو سینې سی نو ورې نه دې اغه وژنه پیسې ولا بانسې وي هغه څه دینه یا د څه دینه چې هغه واچ اوټ اف ډیسټریکټ چیرې تلیوا چې اځه کا چې کیم فرض کړ دادی کیم بینکو خیبر بینکو یا ایره اس کال فلادا بینک خطو او غسای پیسې نشولې بے ایغی واجنا دوی دری میاشتے یا دوی دری کشتینا یا پیسے نو غسلے دے ایغی واجنا پیسے اونا بان شلے آ پیسے چی کمی دی آدھے سے کولے والا آغاو ترا زودے شوے آئے وستائی شی کم کسونینا مکشے بان شوی بے کم ڈیکریڈیٹ کسینا بھی ایغی تیا زودے کرلے حکومات چیرا دا نغوڑی چی چتا نقصان ورا سائی چیرا دا نغوڑی چی مو غریب سڑی تا مطلب چی حق کی جوڑے ری وہ دتا خپل حق نو رسے ری
په دا باندې عمران خان یا او متاز ثانیا نشتره خپل میمشه میټینګ کړه دا او دې کوشش دغه ده چې د کوم کسون داسې دي چې واقعي غریبان دي و دینه پس داسې وجوهات دي چې هغه ډېر کمزوري وجوهات دي هغې واجب دینه دا پیسې بند شوي دي نو حکومت دا کوشش ته چې زر تر زره دا پیسې چې کومې دي دا دې ته ازودې شي لکه پاسپورټو خاص کر د پاسپورټو ډېر شکایتونه راغلي دي پاسپورټ باندې ویزا لګېدلې دو اصل پیسې ټول هغې نه بند شوي دي چې ویزا په لګېدلې دو سړی تله ده خو چې کومې باندې ویزا نه ده لګېدلې هغې نه بند شوي نه دي هو بیا یې متاج حکومت کوشش دا کوي چې که چیرې دا مسله مې زر تر زره حل کوی شوه انشاءالله په دغه سیور دي شي دا مسله چړلې شوي دو په دغه سیور دي شي انشاءالله دا مسله حل شي د پاسپورټو والا یا د نېره چې کومې وجوهات بند داسې وجوهات دي چې سیمې ده یا زیات بیل روغله ده نو که چیرې دي داسې مینه مینه بند کړل حکومت ته پته ولګېدله چې بالکل داسې مینه هم تجې دي نه وي بل چا وي نو انشاءالله دا مسله به ډېر زر تر زره حل شي سروے متعلق تو سے خبر اکڑا نو مخشا مود تویلی وی چی ان شاء اللہ میر وے مر سے سروے شٹکائی ہو دلے پدمیون سے دا و بور اغلا کرونا روغائی نو کرونا دی وجنا ٹول خال پکیر سے باندھی واندی نو دے دی وجنا سروے لیٹسلا اگر چے سروے تو سے واپ میڈیا بندہ میں وقت لی ٹی وی چینل میں وقت لی وی چی مختلف زیش سروے ہوئی اشلا میش کے پی ڈیرا پتی دو وہ سروے چی کیما دو ان شاء اللہ چکلا دا و بو خاتمہ شی فنڈ آلریڈی اتا پریتا لکه سلیکټ شو دا فاند الریډي وته پرتا وو هو چې دا حالات سازگار شي حالات برابر شي ان شاء الله به سروې شټ کوي او سروې شي میج دا بیا ریکوست کوي چې خپل سی ان ای سی په کیسه به دایې چې خپل ته ولا ګیری چې بینه دې ول سروې شټ شلا صحیح شو